وړه د مرګي وای ګران محمد هاشم زوفر جانانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا الله ګران محمد هاشم کړو د شهادت مرګ پنهانا زپس زوري کم مان می پنا شلو جانانا زپس زوري کم مان می پنا شلو جانانا وړه د مرګي وای مونږ نکل کورنا تنګ ځوانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ وړه د مرګي وای ګران محمد هاشم زوفر جانانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا الله حضرت علی گرانا تانا دے جانن ورد مرگی دے محمد ہاشم یارا استاغم پاولا چی آسری دے محمد ہاشم یارا استاغم پاولا چی آسری دے تا پا جدائی کے مکر جانا نٹر خبگانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ وړه د مرګي وای ګران محمد هاشم زوفر جانانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا الله دل میل سانگ ګران محمد هاشم شول قربانا ای اشراف دینا نراه سارے کی دا جانانا ای اشراف دینا نراه سارے کی دا جانانا تیر پاس غم جانیو اور لاند شلو پما گرانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ وړه د مرګي وای ګران محمد هاشم زوفر جانانا غم یې اسری د تل دل مونږ تنګ ځوانا غم یې اسری د تل دل
لشکاڑے کاغل دنیا نا کچھ دالے سنگا بمہیر شکرو تا شہادت مر کے پنہانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے وڑے دے مرگی ہوئے گران محمد ہاشم زبیر جانانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا اللہ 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 حضرت ولی لاڈو ستا جنان روان دل دیکھالے حضرت ولی لاڈو ستا جنان روان دل دیکھالے سینہ پات کی دلیل دنیا نہ کھولے کھولے یہ زوانی وا چلو ہاتھ خورو بندوانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے وڑے دے مرگی ہوئے گران محمد ہاشم زبیر جانانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا اللہ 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 در دل قلم شمس تاشرون کلی دے ظہیرہ صدر نہ قربان شم داہما منلی دے ظہیرہ صدر نہ قربان شم داہما منلی دے ظہیرہ جوڑی اکڑو بیانا وسیولا ظہیر پٹیر خشانا ہم یہ آسری دے دلی دل منگا تنکے زوانا وڑے دے مرگی ہوئے گران محمد ہاشم زبیر جانانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا ہم یہ آسری دے دل دل منگا تنکے زوانا اللہ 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 تا شهید زمزمه د محمد هاشم زبیر په یاد کې اهدا چې فرمایش کړی دی ډېر ګران محترم ورونو لکه هر یو سردار ولی ساحل او حضرت ولی خاکسار او په اواز وړاندې شوه د بلبل اریانا فخر خوږیاڼي ماسټر جهادمل جانان او زموږ د اړیکو د وټساپ شماره یې لرئ 080 شل 440 شماره ده 0 او بل شماره ده 080 انجینر ماسټر جهادمل جانان والسلام.